الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أوياتك أخذ ربك شواغ استربستا فدي آيات كالله تعالى دي والي ذكر كي فآدم أرواح كي بازل كي الله تعالى شكل آدم علیہ السلام پیدا کو ددم لاني طول ذريت ان طول أولاد تر قیامت پورے سمرا پیدا كي دا طول پیدا کو دوڑو مگو پشکل كي او دین الله تعالی یو وعده واغستا وعده داوا الله تعالی فرمایو ویز تاسو رب نیما دیوی کولینا یا الله تعالی تاسو مونږ غربی مونږ وای کو مونږه کا وعده الله تعالی په دې کې ذکر کړي بیا دنیا ته چې خلق رالل نو چې هغه وعده باندې عمل وکړو یعنی مؤمنان پاتې شول او چې هغه وعده ماته کړه هیر کړه یعنی دوه نه لار نه بلار شول کافران شول جاروت کدا هم راضی چکل اللہ تعالی آدم علیہ السلام پیدا کو نو سم طرف نے ولا سم طرف پر ولا سرا کا گو ودا گو سم طرف نہ اللہ تعالی چکم اولاد پیدا کو غس پینو بیا گس طرف بانے چو اللہ سرا کا گو گس طرف نہ چکم اولاد پیدا شو آغا تورو اندا سم طرف پر اصحاب الیمین گس طرف پر اصحاب الشمال انہی جہنمیان او جنتیان یورت کدا هم راضی چکل آدم علیہ السلام د شان د اولاد پیدا کو نو ی آدم علیہ السلام تپوس کو چې الله تعالی دا سدی الله تعالی او تو فرمایل چې دا ستا اولاد دی دوړو مګو په شکل کې الله تعالی دا انسان پیدا کړو نو د دې انسان نو د سترګو مز کې الله تعالی یو نور کې خو دو په دې انسانو کې یو انسان دا سې اوچ دا غو ته تندې دا نور دا ډیر زیات ځلېدو پر ټول انسانانو کې آدم علیہ السلام سوال وکړو چې الله تعالی دا څوک دی الله تعالی وفرمایل دا ستا په اولاد کې داود علیہ السلام نوم به ویده دو دا ستا اولاد کې دی وی آدم علیہ السلام وی الله تعالی چې د عمر څومره دی الله تعالی ورته وفرمایل د عمر به شپېته کاله وي الله تعالی ته یې سوال وکړو چې الله تعالی د عمر سل کاله کې څلوېښت کاله زما د عمر نه ورکړي بهر حال په دې آیت کې الله تعالی دغه وعده ذکر کوي چې اے خلکو تاسو ما سره وعده کړې وه چې زه به چې موږ به ستا حکمونه منو ته زموږ غره وي تاسو هغه وعده ولې هېره کړه او دا وعده تاسو موږ ځکه اغوستې ده چې تاسو بیا سبا له دا نه وایي چې موږ خبر نه یو ښه وایس کوه یاد کړه هغه وخت اخذ ربکا چې واغسته رب ستا من بني آدم د بني آدمونه من ظهورهم د شاګانو د دوی نه یعنی د بني ادمون د آدم علیه السلام نه الله تعالی اولاد پیدا کو چې کوم آدم علیه السلام پیدا کېدل به مې د هغې د اولاد نه د هغې اولاد د هغې د اولاد نه مې د هغې اولاد او دارنګې څنګه دنیا ته انسان راځي دغه طریقې باندې ټول انسانان الله تعالی هغه عالم ارواح کې پیدا کړي دي ښه او بیا واپس الله تعالی د آدم علیه السلام شاته ټول منتقل کړي دي دنده کړي دي هغه وخت سره من ظهورهم د شاګانو د دوی نه ذریتهم د اولاد د دوی نه واشهدهم واشهد او گواه کړل الله تعالی هم دوی على انفسهم په خپلو ځانونو باندې نفسونو باندې او یې فرمایل الست بربکم آیا نه یم زه رب ستاسو قالو وی دوی بلا ولې نه شهیدنا موږ گواهی کو چې ته زموږ غرب یې الله تعالی فرمایي دا گواهی موږ ولې واغسته دی نه ان تقولوا تاسؤون وای یوم القیامت برز د قیامت انا بیشکم کنا و منگا ان هذا د دینا غافلین نا خبر یا اللہ کی مستادین نا خبر نو سبحان اللہ عذر نا پیش کوا یا اللہ تعالی فرمائی خوا یا دا اون وای چی من خود اخبرو پلارانو پیروی کولا سن خبر نو او تقولوا یا تاسؤون وای انما چی بیشک اشرک آباؤنا شرک کرو پلارانو زمنگا من قبل مخکی وكنا او منغا ذرية اولاد من بعد مرسو دوينا نسان چه اولاد دخبل لارانو تابداري كداشن من تابداري كولن مو لاران پا غلطة بانده ونو منغا پا غلطة بانده روان شو سنا خبر نو سبال دا عذر نا پیش كوي اللہ تعالى فرمائي او دا ونوائي ابا تول لكونا چاية پستا حلا كي منغا بما پا غلطة بانده فعلا چه کرده دي الون تلون باطلو خرکو ان دا غزر سبالا پیش نگئی
وكذلك دارجي نفصل الآيات من بيانو آياتنا تفصيل سرا ولعلهم خارج ديلرا يرجعون جدي وفشي دو كغي لارنا غلط لارنا واتلو الولا عليهم بدوي باني نبأ الذي خبر دعاكس ديك الله تلا يواكي تشاركي الله تلا حكم كي نبي صلى الله عليه وسلم تدديتا يواكي بيانكا شديد عبرت واخلي او واقعدا سنا چه بن اسرائيلو کی یو ساڑه و بلعب بن باورا بزرگ انسانو مستجاب دعوات و دعاگان میں قبل دی نو یوسو کسان شریران اغیرار الواقعی چونکہ موسیٰ علیہ السلام نتنگو ویدا سی هر زمانہ کی دا دن او درنگ دا شرد حکاماتو نتنگوی اغا زمانہ کی یوسو شریران رال فسادیان رال الام بلان بن مغورات ایوی چی تو تلمنگ رشوت درکو پیسی درکو مال درکو تو موسیٰ علیہ السلام تخیرے ہوگا اغوینا دا کارت نشم کلے خو پیغمبر دے بہرحال لدو خزے دو ککڑا او خزے وطمین الزاری اکڑا دا مال واخلا خیری دو توکا لما تو باو باسی بہرحال آغی پا خیر کل من مجبور کو او آغا خیر کل تتیار شو نو جکر دے کناس تو خیر کولی نو جتو بکم خیرہ موسیٰ علیہ السلام خلاف کولا بلدو دی خلقو ترارے دا دی شریرانو پسیان دا انتبارارے دا لے اُلٹا کے دبا ایو تی دا سکے تو خمون تخیرے کی اگو توی بسوز سماج وزمائی اختیارہ کی ندا او دارنگی داغو جبرا ہوا تا پا دی سینی تیرا ورا سی دوئی آشو کا تل نغوی جبز ماخ وخیرت دنیا دوانا تا باشول او بزدغ حالت کی اللہ تلا بیاغا ملکو بہر حال سوچ ہم دن مخالفت کی او دلہ تلا نیک بندگانو تا کندی کری تکلیف رسی تاغو بداغ کا حال بھی چکم حال دا بلا میرے باوراو اتلا فرمی وَأَلُّ عَلَيْهِمْ أُلْوَلَ پَدْوِي بَانِينَ مَا الَّذِي خَبَرْ دَعَاكَسْ آتِيْنَاهُ چمان ورکلو آغتا آیاتنا آیاتنا اخبل انہا علم دا اخبل آیاتنو دا کتاب فانسلخا پس اغراوتو منہ داغینا فَأَدْبَعَهُ پس تابیش شو داغو الشیطان و شیطان یعنی پاغ پس بیا شیطان تابیشو فَكَانَ پَسُودِهِمْ دَلْغَوِينَ دا گمراہانونا گمراش ولو شئنو کچری غختے منگا لرفعناہو خامخا اجت کربو مندلرا بیا پا دیتنو سرا ولیکنہو لیکن دیچو اخلدا مائل شو الى الارض زمکتا واتبعا او تابداری اقلا ہواو دخبل خواہش فمثلوہو پس مثال ندو کمثل الکلپ شان نسبی دے ان تحمل کچری تدو تبانی حملہ کی ان تحمل کچرتا حملہ کی یعنی تدے کوری کی ان تحمل کچرتا حملہ کی آلی پا دو باندی دیس بھی باندی یعنی کوری کی یہ لحظ جبرا و باسی غابی او تا ترک ہو یا پرک دی دلارا یہ لحظ جبرا و باسی بیام جبرا و باسی و غافی ہاں سپینا کلری روانی او کخواکی روانی کورے کیا وکنہ کورے کیا دے در پاسی غاپی با ذالک مسل القوم اللذین ذالک دخکا مسل القوم اللذین مثال دا قوم اغا دے آخل کو دے کذبوش تکذیب کرنے دے بے آیات لزمان دیتنو فقصص القصص فقصص پس بیان کا القصص خبرنا احوال حالات لعلهم خائق دے لرائے تفکرون جس ہو چکی ان تک دا کس محالت و تبایان کا چی دی دی نیبرت و آخلی چی دی اویو لیگی چی دا غا حال زمانگم کی دیش سا دیر بد دی مسل مسل للقوم اللذین مثال دا قوم آخل کو کذبوش تکذیب کردی بی آیات نزمان دایتنو وانفوسهم او پنفسن اخبرو باندی کانو ودوی یظلمون ظلم کونکی
ظلم کی پخپلو زرنو باندی من آسو کی یهد اللہ چی دیدو کی اللہ تعالی اغتا فهو المهتدی پس اغا لارمدن کی دی ومن او آسو یبدل چگمرا کی اللہ تعالی اغلرا اولائک پس آکسان ملخاسرون دی توانیان دی ولقد قام خابتا کی سرا زرعنا من پیدا کردی لجہنم جانم دپارا کسیرن دیر للجن دا جناتنا والانس دا انساناننا لهم ديلرا قلوب نزلن دي لا يفقهون جدي سوش نگئي بها باغي سرا ان دي وقبل زلن سرا بوانا حاصلي هاك خبر نزالنا خبر دارا بي ولهم او ديلرا آعين مسترق دي لا يبصرون جدي قتل نگئي بها باغي سرا لدل نگئي باغي سرا ان حق بھی نوینی ولهم او دی لرا آذار غگون دی لا يسمعون چی دی ناوری بیا پاغی سرا ان پا دی غگونو سرا ان دی پا دی اخپل غگونو بانے حق خبر ناوری نو دا اخپل استروگونا صحیح کار اخلی نو دا اخپل غگونونا او نو دا اخپل ضرورونا اولائک دا کسان چی دی کل انعام پشاندو چار پایو دی زناورو دی بل بل کے هم دی چی دی اضل دیر گمرا دی ان دیر لان دی دی زناور نوم زکا زناورو چی دی یا اخپل مالک پی جنی یو ٹیم دو ٹیم چو والا روٹیا ورکی آغا سڑے دا زناور پی جنی سپیس وکو ساتی دوسی آواز ورطا کی جاس پی اور پس یاد رب تمند ہوئی اخپل مالک پی جنی او دا انسانان دا کافران دی اخپل مالک نی پی جنی او گورا من دی زناور نوم لان دی اولئک ذا کسن هم الغافلون دی غافل لی دلت لنا ذکرنا وللہ خاص اللہ لنا الاسماء الحسنا نمونا خیست دی فدعوه بس بلی دخک اللہ تعالی بها پدغ نمونا سر وزر الذین پرد آکسان الحدون چکو گوالی کی فی اسمائی پنمون دا اللہ تعالی کی الحاد صدی پنمون دا اللہ تعالی کی وصلی کرام فرمائی الحاد دا دی چی دا اللہ تعالی نمونہ پا سحر جادو کی استعمالی مثلا دا الحاد دی دو گنا پا زیک استعمال لنی پکار دویم لمبر یہودیان موتا بالمکارم وی جو ابیض الوجی بیوتا وی یعنی سپین مخوالا یا عیسائیان ابو المسیح وطا وی چی مسیح علیہ السلام لار نعوذ باللہ دا نمونہ چی دی دا الحاد دی اللہ تعالی فرمائی تاسو ما تزم آغا خیستن مون آخلی ما پا خیستن مون سر را بلی چکم پا قرآن کی ذکر را غلی دی پا حدیثو کی ذکر را غلی دی خوا ایتا اس میں حسنہ بلشی فیوز زون ناظر چی بلب ورک ریشی ما دا آغا سو کانو چی ویدو یعولن چکا ولی ومیم من او باز دا آغینا خلقنا چی من پیدا کری دی امتن یو ڈالا دا امت محمدی یحدونا چی غی لار خی نورو تا بالحق دا حق و بیهی او پا دی حق سرا یعدلون ای انصاف کوی لذی لوا کسان کذبو نسبت دا دروغو کی دروغ جلگڑی بی آیاتنا آیاتنا زمن سنست درجوهم زرج من با انسو دی لرا من حیثو دا داس طرفنا لا یعلمون چدی بنبوهی و املی لهم اوز مولت ورکم دویتا ان کیدی بیشکا تدبیر زما متین مضبوط دے ان چکم خلق زما دے تنو تکذیب کی اوز مائی تنو تنسبت دروغو کی دل از مولت ورکم او بیا رو رو دے دا سی طرف ننی سما چو بیا دے دخلاسی سو بند بس نوی دے دخلاسی سی لار بیا نوی اولم تفکرو ای دی سوچ ندے کڑے دی فکر ندے کڑے ما بصاحبهم جنشت پملگری دا دوئی باندی من جنتن سو لیون توبو دا دی آیت شاہ نزول بارا کی مفسرین کرام فرمائی چی یوزل دشپی نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سفاری رائی دا پاسا تر سہارا پوری دا قریشو یوی یوی کبیلی تا یوی یوی ڈلی تا تبلیغو کو دعوت والا ورکو بیا چی سہارشون یو سڑی پکی دا خبرو کلا
چې ستاسو دا منګرې لیونی شوی دی د سهره پورې لګیا وو په ځان باندې نه پوهېدو نو الله تعالی دا ایتونه نازل کړل چې وکمهتو تاسو فکر او سوچ نه کوئ ستاسو ملګری لیونی نه دی مجنون نه دی دا خو د الله تعالی طرف د پیغمبر دی یېرونکی دی تاسو لرا د غذاب نه ان هو نه یې دا پیغمبر الا مگر نظیر یېرونکی دی مبین ظاهر ښکاره اولم ینظرو ایت نه دی کتلی فی ملکوت السماوات په بادشاهت د اسمانونو ولرت د ځمکه کې وما او اغستا تاسو نه دی کتلی خلق الله چې الله تعالی پیدا کړی دی من شیئ د هر څیز نه یعنی هر یو څیز الله تعالی پیدا کړی تاسو ګورئ نه تاسو د الله تعالی وحدانیت ولې نه منی الله تعالی یو د شریکو سره نشته وان او دا خبره عسا قریبه ده ان یکون چې شي چې وي قد اقتربه چې په تحقیق سره نږدې شوي وي اجلهم اجل د دوی نیټه د دوی یا قریبه ده چې ستاسو مرګ نږدې وي او تاسو له مرګ راشي بیا به تاسو له هغه توبه وکړل او شرک نه بېزاره کېدل هېڅ فایده نه لرکوي نو فبی ای حدیث بس په کومه خبره باندې بعده وروسته د قرآن نه یؤمنون د ایمان به راوړي یعنی داسې بله کومه خبره کېدای شي چې دوی د هغې نه متاثره شي او دوی په هغې باندې ایمان راوړي چې دوی په دې قرآن ایمان لرلو د قرآن نه بل غټ کتاب شته نشته دی د قرآن نه بل معجز کتاب شته نشته دی قرآن نه بل معجز کتاب دا قرآن دی چې دوی ته د الله تعالی د عذاب نه یره ورکوي او دوی ته د مخکینو قومونو هغه احوال بیانوي چې هغې سره الله تعالی کوم حالت کړو نو بس د قرآن نو دوی په کوم کتاب باندې ایمان راوړي په کومه خبره به ایمان راوړي من هر هغه څوک یؤمن بالله چې ګمراه کړي الله تعالی فلا هادیا بس نشته لارښوونکی له هغه لرا ویذرهم او پرېږدي دوی لرا فی طغیانهم په شرارتونو د دوی کې په سرکشۍ د دوی کې یا مهون سرگردانه ګرځي حیرانه ګرځي یسألونک دې تپوس کوي ستانه ای نبی علیه السلام عن الساعه په باره د قیامت کې ایان مرساها چې کله راتلل د هغې دي کله واقع کېدل د هغې دي دې تا تپوس کوي چې د قیامت نه موږ یارې قیامت به کله راځي قیامت وقوع به کله کېږي ته ورته ووایه ای نبی علیه السلام چې قیامت علم خو الله تعالی سره دی قلو ته ووایه ای نبی علیه السلام انما بشکه دا خبره ده علمها چې علم د قیامت عند ربی په نزد رب زما دی لا یجلیها نه ښکاره کوي دا قیامت لرا لوقتها د پاره د وخت د هغې الا مگر هو هغه الله یعنی قیامت په خپل وخت باندې راوستونکې یا هغې له ظاهرونکې هیڅوک نشته دی ما سوا د الله تعالی نه قیامت چې راځي قیامت چې راولي قیامت چې ظاهروي هغه صرف د الله تعالی ذات دی الله نه ما سوا بل چا دا علم نشته ثقلت فی السماوات ثقلت دننه ده حادثه د قیامت ثقلت یا درون دی قیامت ثقلت دننه حادثه د قیامت فی السماوات په اسمانونو کې والارض په ځمکه کې ان چې دا قیامت راشي ټولو ناټه حادثه به د قیامت وي لا تأتیکم نه راځي تاسو ته دا قیامت الا مگر بغتت ناګهانه ناصافه او دا چې راځي ناګهانه به راځي داسې چې روایت کې راځي حدیث کې راځي مفهوم یې داسې دی نبی علیه السلام فرمایي چې یو سړی به خپله اوښه لشي او ده به دا لشي نه وي چې لکه به قیامت راشي لشي ورته به څه هم نه شي یو سړی به نوړی کوي نوړی به نیمه کړي او خولې ته به لانې وړي دې کې به قیامت راشي هر څه به دې پاتې شي یسألونک دې تپوس کوي ستانه کأنک لکه چې ته حفی مبالغه کوونکې عنها د قیامت نه یو معنی حفی لکه چې ته لټوونکې لټون کې انها هغې لرا یا په لټولو کې لګیا یې انها د قیامت نه یعنې دې داسې تپوس کوي ستا نه لکه چې ته خبر یې د هغې نه او بله معنی حفی لکه چې ته خبرداره یې انها د قیامت نه ان د راتلو د قیامت نه
لتان داس تپوس کی لگا چی تدہ کامت در اکنونا خبری چی کامت بکل رازی قل و تا اوه یا اے نبی اللہ سلام انما بشک دا خبر دا علموها چی علم دا قیامت عند اللہ پنیز دا اللہ دے کامت بکل رازی اللہ تے علم دے ما تبت نشتا ولكن لكن اكثر الناس غير خلق لا يعلمون نبوه كم سريع بخبر بان بواكي قل وتأوى اي نبي عليه السلام لا املك لنفسي لا املك زمالكني ما لنفسي قل زان دبارا نفعا دفع دير سولو ولا او نو ضرا دون سان ملك ولو الا مگر ما اغا شاء الله جئو غري الله تعالى يعني زدو نفي يعني ضرر رسول مالك نيمة مالك الله تعالى دي ولو كنت كچري ويزو أعلم الغيب چكو دي پا غيب باندي لستكسرتو خام خاما بجمع کروي دير من الخير دخيرنا يعني كچري ما تبتوي دا عيب باركي ما تا علم وي ما مزند پارا دا فايده سنن لطولي ما مزند پارا تكلف نخخولي وما مسني يسوع او نبا رسول الله ماتا سخ حالت تکلیف دین معلوم شوا چې نبی علیه الصلاة والسلام ته دغه علم نو یو وی علم غیب یو وی د غیب خبرونه الله تعالی نبی علیه الصلاة والسلام د غیب خبرونه ورکړو دا د کارونه بلکې پلان کې وخت باندې خو د غیب علم ولنه ورکړي چې د هر څه علم ورسره ونه دلته یې معلومیږي چې نبی علیه الصلاة والسلام سره علم غیب نو بلکې الله تعالی ولا د بعضو غیب خبرونه ورکړو لکه مثلا قیامت هغه کوم نښې چې دي د هغې هغه خبرې وله ورکړو دا دا نښې چې موجود شي قیامت به راځي یا بعض ډېر داسې خبرې دي د هغې علم خبرې وله ورکړو نو یو دی خبره د غیب او بل د علم غیب دواړو کې فرق دی ښه نو خبرونه د غیب له الله تعالی ورکړي دي بعضو بعضو موقعو باندې او نبی علیه السلام هغه شان ویلي دي هغه شان شوي دي او علم غیب چې دی چې هغه د الله تعالی خاصه ده د هر یو څیز ما کان ما یکون علم سب الله تعالی سره دی الله ته پته ده چې څه به کیږي تر قیامت پورې او څه به نه کیږي یا څه شوي دي او څه نه دي شوي د دې علم سب یو الله تعالی ته دی ښه او داسې ډېر واقعات په تاریخ زمنو کې موجود دي چې د هغې نه معلومیږي چې نبی علیه السلام ته علم غیب نو حاصل دي شو کنه دا خبر به یاد ساتئ چې یو د علم غیب دا د الله تعالی خاصه ده یو د خبرونو د غیب چې دا الله تعالی پیغمبر علیه السلام ته ورکړو بعضې بعضې موقعو باندې الله تعالی بعضې پیغمبران له هم ورکړي دي نو نبی سلام فرمایي وما مسني السوء نه به ورسېدلی ما ته تکلیفو که چېرې د علم غیب باندې پوهه وې ان انا نه یم زه الا مگر نذیر یرهونکی یم دوزخ د عذابونو نه وبشیر او زیر ورکوونکی یم د جنت د نعمتونو لقوم داسې قوم لرا یؤمنون چې ایمان راوړي لذي الله تعالی هغه ذات دی خلقکم چې پیدا یې کړی تاسو من نفس واحده د نفس یونا یعنی آدم علیه السلام نه وجعل منها او پیدا یې کړله د دې نفس نه زوجها ښځه د دو ليسكن لدى بارش أرام نسي إليها ددي ببسرا يعني ددي ببنا ددي خزنا أرام حاسلك سكون حاسلك فلما بسرك نو الله تعالى أدم عليه السلام بيدا كو بيا أين رسط الله تعالى ببي بيدا رضا وهوا ببي أو بيدا غي ددوانو دا الله تعالى طول دنيا خوارك لا فلما بسرك لا تغشا أوز دا عام ختام دخا دا خطاب د آدم علیه السلام یا حوا بی سره خاص نه دی دا عام خطاب دی نو په دې آیت کې الله تعالی د هغه خلکو ذکر کوي چې هغې اول د الله تعالی نه سوال کوي چې الله مونږ له اولاد راکړي او بیا وله کله الله تعالی اولاد ورکړي نو بیا وایي چې دا خو مونږ له پلان کې مړی پلان کې بزبرګ او دارنګې پلان کې بوت راکړی دی بیا الله تعالی سره شریک جوړوي ښه الله تعالی فرمایي فلما پس ارکله تغشاها چې جماو کی دا نفس د دې خدای سره یا جماو کړه دې نفس دې خدای سره محملت حملا خفيفا حملت حامله شوا
حملا خفيفا او حمل سبكسرا فمرت بسكر زيدا به بدي حمل سرا يعني كلا يوخزا يوخزر جماوشي نهاج كلا دعي حمل شي أحمل سبك كده بين بويجي ناقرزي ناقرزي فلما بصر كلا أثقل جدر نشوى يعني جكلا دا حمل غرشي أو بچي جوڑ دل شوروشي نبيا دا وقت كده خيط مغرشي أو دا خز در نشي ودعا والله ندوان ورا أبدا الله تعالى خزي خاون ربهما رخبل لئن آتيتنا كچر تاراكم انتا صالحا تندرس ولوكي لنكونن خامخا شو من قبل الشاكرين شكر كونكنا دا وقت دي سرغم بيداشي چي دا حمل چي دي تابا سنگوي دا بالكي كجنائي بوي دنور بوي كإنسان بوي روغ بوي كرنزر بوي دا دنگ بي دي الله تا سوال كي چي الله تلا من الله صالحا او تندرس ولو كي راكي فلما بسرك لا آتاهما جوركو الله تلا ديتا صالحا تندرس سهد من ولو كي جعلا له جعلا نجول قدوي له دي الله لرا شركاء شركان فيما باغس كي آتاهما جي الله تلا ورقلو دوي تا يعني با دي ولد كي دي شركان جول كي بيا دي ويش دا خلانكي بزرگ و خلانكي ملي او خلانكي خلانكي بود دا ولد را کرده دي فتعال الله يعني بيا الله سر شرك جول كي فتعال الله پس اجت دي الله تلا يعني شان دا الله تلا عما دا غسنا يشركون چه دي شريكي دا الله تعالى سنا ايشركون اي دي شريكي ما اغس لا يخلق شيئا چه نشي بدا كولي يوسيز وهم او دوي يخلقون بدا كولي شي يعني حال دا شي پخبل ما نبدا كولي شي ودي كبوتان دي پخبل لاسون جول كولي شي ودي او كإنسانان دي بزرگان دي نوغي الله تعالى بدا كولي دي ني پخبل سيسيز نشي بدا كولي او نو دی بخپل پیدا کړی شي ودی نو دی اولی داسې مخلوق الله تعالی سره شریکی د الله تعالی په وحدانیت کې او بل دا ولا یستطیعون لتک نه لري لهم د دوی د خپلو عابدینو نصر د مدد ولا انفسهم او نه د خپلو ځانونو ینصرون دی امداد کولی شي وان تدعوهم او که چېرې تاسو رابلئ دوی لرا للهدا نیغې لارې ته لا یتبعوکم دی تابداری نه کوي ستاسو یعنی ای مشرکانو که چېرې تاسو ته خپل نیغه لاره ښیي که نه نو دوی ستاسو تابداري نشي کولی دوی ځای خوځېدی نشي نو یا په خپل ځای باندې پراتی تر څو چې تاسو په دغه ځای نه خوځولی نی سواء برابره ده علیکم په تاسو باندې ادعوتموهم که چېرې تاسو اواز ورکوئ دوی ته بلنه وکوئ دوی ته ام انتم یا یی تاسو صامتون چپ خاموش که تاسو و تاواز کوي او که نه کوي دوی ستاسو په خبره باندې لبیک نشي ویلی دوی به دغه شانتې وي چې څنګه دي ان الذین بېشکه هغه خلق هغه خدایان تدعون تاسو یې رابلئ من دون الله ما سوا د الله تعالی نه عباد مخلوق دی امثالکم په شان ستاسو فدعوهم پس را وبلئ دوی فليستجيبوا بس جواب دركي لكم تاسو تا إن كنتم صادقين كتري تاسو رشتوني كتري تاسو رشتوني چه دا بچه من لدي بلانكي بوت را کرده دي یا زمانگ دا کرونا بلانكي بوت كي بيا تاسو دي راو بلي كنا تاسو دي جواب دركي على هم أرجلن آي دي لرخبه دي يمشونا چه زي گرزي بيا پاغي سرا أم لهم يا دي لرا آي دي لاسونا دي يبطشونا شدين ولكي بها باغي سرا أم لهم أعين آيا دي لرا سترغي دي يبصرون چل دلكي بها باغي سرا أم لهم آذار يا دي لرا وغن دي يسمعون چل أور دلكي بها باغي سرا لاس وغن داس سترغي لاسو نشتا دا طول كارون پي كولشي قل وتأوا يا اي نبي الله سلام ادعو شراكاكم رأوبلي شركاء خبل معبودان خبل ثم كيدوني بيا تدبيرو كي زما خلاف فلا تنظرون او ما لا ولد مراكوي بيا جي سكول شي اغاو كي ذكرون جي ستاسو دا خدايان زما خلاف سكول شي ان زكا ان تي بيشكا
ولي الله دوز زما الله تعالى دي الذي غزاتي نزل الكتاب تنازل كريد الكتاب وهو دالله تعالى يتولى كان سازون كدي الصالحين دني كانوا والذين أعكسان تدعون يعني أعمى بودان تدعون تاسر بلي من دونه ما سوى الله تعالى لا يستطيعون يتاكأن لري نصركم دمدد ستاسو ولا أنفسهم ونقبل زانون ينصرون دمدد كل شيء وإن تدعوهم أو كتر تاسر بلي ديلرا إلى الهدى نغلارتا لا يسمعوا ديناوري وتراهم أو تبوين ديلرا إن ميلي سلاما ينظروك تدي قوري إليك تاتا وهم أو هال لا يجدوي لا يمسرون نينويني تبو تقوري وديل تانويني استرقي بي غلولي بي وندي نظر كارنكي نداسي ما بوتانو وسوق إبادة كل شيء داسي بوتان تسوق قدايان ويلي شيء ما بود ويلي شيء أجيب خبر هذا خذ ونسى العفو ما في ثم لم يني عدد ما فاجلك اي نبي عليه السلام وامر او حكم كوا بالعرف دنيكاي واعرض او تياراس كوا عن الجاهلين دنا خبر ان جاهلاننا قلت نبي سلام تخيطاب دي وتراهم ينظرونك ان اي نبي عليه السلام دي خدانا تخطوغورا تبو تغوري تتبخكاري ودي تورد نخكاري خا دي تاني بني وإما أو كتري ينزغنك من قلي تالرا من الشيطان درب الشيطان نزن وسوسة إن كتري فرز محال شيطان وسوسة واتولا أو تالا دي خبرنا ماني كي نفستعز وستو استعازة كوا بالله بالله تالا سرا يعني بنا ولا بالله تالا سرا إنه بشك الله تعالى سميع أوردون كذي عليم خبر دار دي إن الذين بشك عكسان اتقوا يريقي الله تعالى إذا هرك لا مسهم شئرس دويتا طائف سوسوسا من الشيطان تدرب دا شيطان تذكروا ديادك الله تعالى فإذا فسنا قهانهم دويش دي مصيرو لدنكوي بحديث تنقى قولاوشي الله تمتوجيش تبو باسي وإخوانهم أورون ددوي إن كمشي الله نانيري أو قداونا كي ندديرون شيطانان شي دي يمدونهم راخي دي لنا دي كافران لنا في الغيب سرك شايكي ثم بيا لا يقصرون دي كمينكي دا شيطانان بيا كمينكي دي لنا خقناكي تيسكي أو ددي دزلنا ددقنا تصور ختمكي بيادي تقولنا قلنا نخكاري وإذا ورق الله لم تأتيهم تترانو لديتا بآية يموجزة تدي يواري نبي عليه الصلاة والسلام فرمي الله تلا تكلا مشركان يموجزة واري وهذه خواهشي تتاس موجزة من تبيش قريشي أو تأغى موجزة دي تبيش نكري لأن تلا دهوت حكم دواجنا ذكا الله تلا داس موجزة تلا دركي شفاك كم اسكم سيكمت كوبيكنا بيادي سوي قالوا وايدي لو لشتبيتها تاولي غرنكلا دغي موجزي لرا بني بيادي وي منتدك موجزة دكري وغبا دي راولي بيكنا موجزة منتدى نجولك راولا وقل وتأويا إنما بشك دا خبر دا أتبعو جزتا بداركما ماذا أغسو يوحى جوحك والشي إلي ماتا من ربي دا جانب دا رب سما هذا بصائر دا خود دلائل من ربكم دا جانب دا رب ستاسو ودن اهدايتي ورحمة او رحمتي لقوم داس قوم دا فارا يؤمنون جي ايمان رولي تاسو ايمان نرولي تاسو دا موجزي مطالبوكي جي موجزة اللہ تلا ما لراكي بيا انكاريان شي وإذا وحرك لا قرئ القرآن جلوستيش قرآن واستمعو بس وقدي له دي قرآن تا وانصتوا وشبا ديكيغي لعلكم خايق تاسو درا ترحمون رحم كل شيء بتاسو باندي دي آياتنا أبو حنيف رحمه الله أغا استدلال كي أحناف استدلال كي جي كلا إمام قرات كي
بیا با مختلف چپ ولاری اما سورت فاتحه نوی وذکر ربک او تو یاد واخ رقبل فی نفسک فقبل زلوکی تضرعا بو عجزی سرا وخیفتا او پا پتا بالدی ودون الجهری بغیر دو اوچتو دل قولی دو وینانا یعنی وینا چکی ذکر چکی اللہ تلا یادی نوی تیز آواز بانی ما یادوا بالغدوی پا وقت دو سحر کی ولا صال او پا وقت دو اخیری حصی دشپی کی ولا تکم من الغافلین او تو مکی گا دا غافلونا نا خبرونا ان الذين يشركون بربهم عند ربك يشبهون درستا دي لا يستكبرون يتكبرون كي عن عبادته دو عبادت الله تعالى ويسبحونه او دي تسبيح بيان الله تعالى وله او دي الله دبارا يسجدون دي سجد كي ان داس برشتي دي الله تعالى بس معلومه كي جي اغيد الله تعالى رغش بلغيا دي عبادت كي او سلوك كي جينا ودا اللہ دا تسبیح بیانی نداوا سوال سمرو کو سول عراب اخیر کو او ملم تاسو کو یشوی اللہ دا من تاسو لیان قرآن سمجھ را کی واخر دعوانا الحمدللہ.